د کورانا یو چارو وزارت ویاند عبدالم틴 قانی یو زل بیا ټولو هیوادوالو تامنیت د ټینګخ داډ ورکړی دی قانی زیاته ویجه د اسلامي امارت پره تاک سره په هیواد کې امنیتي وضعیت ورس تربل مخ په خې کیدو دی نو موړه ټینګار کوي چې د ورانکارا ډالو پر وړاندې د اسلامي امارت ځوکونو پر وخت اقدامات کړي او سر پور تکول او تعین دی پریخي مفتی عبدالم틴 قانی وایي چې په هیواد کې داسې امنیتي پیخه نشته چې افغان و لسونه د اندیخ منشي چې په خبرې ټولو امنیتي ځوکونه په ګړه د خلکو ته د غوړ امنیت درامست کېږي له <applause> باره هڅه کوي د کورنیو چارو وزارت د پولیسو او کور له نورو امنیتی بنسټونو سره په پوره همغږي د خلکو د امنیت د شتامن په موخه بلې دندي په منظم دول تر سره کوي چې په دې برخه کې به خپلې پوره او دوامدار هلی ځلې جاري وساتي الحمدلله په افغانستان کې امنیت ورستر بلې مخ په خکیدو دی چې اوس مهال په ټول هیواد کې هیڅ نوو امنیتی ستونزه نه لرو چې د هیوادوالو د اندخني ور اوسي د دخلکو د ژوند او مال سره خصمه ساتنه د کورنیو چارو وزارت خپل نمبر ټوب غنی او له همدې کبله ولسته پوره ډاټ ورکو چې هیڅ چاته بي اجازه ورنکړو چې د دغه شته امنیت کمتوهن ورسوي د نظر خواندان د تېری دوري کلون امنيتي وضعیت په پا پام سره وایي چې امنيتي ځوکونه د امنیت پټینګه کې بریالي دي دوی زیاته وی چې د اسلامي امارات ځوکونه د چاته اجازه نه ورکوي چې په افغانستان کې د 13 او 12 سیسو پصیر د پردې او ګټو خوندیساتلو د لې پرسر راپور تکړي وزارت امور داخلي رهبری کړي په خپل امنيتي او د جنايي او د قانون د تطبیق په دنده کې د دریو کولوکی بریا لیګه ومنه پورته کړی دي او بریا لی دي خو څرنګه چې د افغانستان استراتیجی جغرافیایي حیثیت د تدریسمه کې د ارزوختونو نه دا ډاک او د استخباراتي کډو یو په پلانونو کې دغه جغرافیه استعمالsetCellValue د غربي نړۍ او د شرقي نړۍ د اهداف لپاره نوبنا ان د تدریسمه کې یو زليبیاد نه بجګړو د لپاره غربي نړۍ غواړي چې د شرقي قدرتونو د پوهندې نوي جګړه اپیل کیږي د هغه جګړو په ترڅ کې د داعش او د داعش خراسان پتې یورو چلور لسیزو کې په افغانستان کې د 16 او امنیت په داسې حال کې ټینګخت مو می چې په هیواد کې د امریکا او ناتو په ګډون شوروي اتحاد هم خپل ماته منلی و د سرتاسری امنیت او اصول په ټینګکه سره د اسلامي امارات مشرانو تل د سیمي گاوند په ګډون د نړۍ ټول هیوادونو ته داډ ورکړی چې دا د افغانستان خاور په دهیځ هیواد پرزیدونه کارول شي